السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. تاسو ګورئ بابا جان اټوس چینل 1 دا CG125 هونډا موټر سایکل او د کلچ د ګیرارې اواز تاسو اوریدو. مونږ تاسو ته د کلچ د ګیرارې اواز ساوند تاسو ته چیک کو چې د کې څه فرق دی او دا ګیرارې ولې اواز کی او دا به څنګه بدلو. نو راځئ دا ویډیو موږ سره مکمل وګورئ. کو چینل ته څوک نوي راغلي چینل سره سبسکرایب کړئ او ویډیو سره لایک کړئ او شیر کړئ او ویډیو تر اخره پورې وګورئ. نو دغه ته وی د کلچ ګیرارې کله چې تاسو گاډي سٹارټ کې موټر سایکل 125 تاسو سٹارټ کې او د چې گیر کی او کله چې تاسو په دمان کلچ پرې ده نو دی یو شپېلی وي اون کی نو تاسو دا غواز اوریدو. نو دا دی کې کلچ وړه ګیرارې لګیدلی دا د هغې د لاسه کې د ته مونږ اوس د کپنې خپله اوریجنل ګیرارې لګو. تاسو ته به ښیو چې کومه کمپنۍ به استعمالوئ او دې دپاره کومه ګیرارې ښه ده. نو هغې دپاره به تاسو څه کولا وښئ. لومبې به تاسو دنه پیس کولا وښئ چې پیس تاسو کولو کو نو اوس به موږ تاسو ته دې ګیرارې ښیو. تاسو لیدی شئ مخامخ لچ بکسه راغونډه او د ایلپم دا کوپې ده او د ایلپم کوپې د لاندې لګېدلې ده د کلچ ګیرارې وړه. د کلچ ګیرارې وړه لګېدلې ده دا به تاسو څنګه راکولا وښئ او څنګه به بدلوئ. نو هغې لپاره به تاسو د ایلپم دا کوپې چې کومه ده نه دې دا درې پیچونه چې کوم دي دا به لومبې تاسو کولو کې بیا دې کې دننه نټ لګېدلي او هغه نټ په کولو کې نو هغه نټ دپاره خپله به کسپانۍ ګوټي خپله نو هغه به تاسو کولو کې دا ګوټي ده دا ګوټي به راوالی د ایلپم کوپې چې کومه ده نو دا په دې ګوټۍ باندې کولو کې چې دا کولو شي بیا به دغه ګیرارې په اسانه روځي او دغه اواز چې کوم دی نو هغه دغه ګیرارې دی هغه به مونږ تاسو ته اوس ښیو. لومبې خو تاسو ته مونږ د کلچ د ګیرارې اواز واورېدو دا چې زموږ پیټ کو بیا بیا هم تاسو ته اورو چې آیا دې اواز کی یا نه کوي نو هغه به تاسو ته مونږ چیک کوو لازمي. نو د ایلپم کوپې چې مونږ راوویسته اوس به مونږ ګیرارې راوکاږو. ګیرارې په دې طریقه باندې د دنه دا ګیرارې راوځي دا تاسو لیدی شئ دا ګیرارې راووته. اوس به مونږ تاسو ته ښیو چې ته کې مونږ کومه ګیرارې لګو او د کمې کمپنۍ لګو. نو ده کې مونږ د هونډا د شورو خپله اوریجنل ګیرارې چې کومه راځي هغه ورته لګو. اوریجنل ګیرارې څه ریټ دی 860 روپۍ ریټ دی 860. نو دا هېڅ ګران هم نه ده دې کې چې کوم اردان یې 350-400 روپۍ باندې هغه کار نه کوي. نو تاسو به اوس ریټ هم وګورئ دا تاسو لیدی شئ دا د خپل پرایس دی 860. په ده باندې دغه د کاربن لګېدلی دی. دا کاربن چې تاسو سکریچ کې تاسو پې ډا وټي چې دا اوریجنل نه نو دا تاسو په موبایل کې سکین کولی شئ او چې په موبایل کې سکین کې نو به بالکل تاسو ته ووایي چې آیا دا د اوریجنل ده او نه ده. نو دغه کاربن چې کوم دی دا به سکریچ کې او دې د لاندې خپل کوډي هغه به ووهئ نو تاسو ته به راشي چې دا د هونډا کمپنۍ ده او که نه ده. نو تاسو د پرایس هم واورېدو او د دو طریقه موږ تاسو ته وښو چې د اوریجنل به تاسو ته څنګه پته لګي او دا به تاسو څنګه اوریجنل معلوموئ. نو په دغه طریقه باندې دا اوریجنل معلومیږي. بیا د کې دا نشته چې دا په کم مخ ولګوم په کم مخ ونه لګوم نو که دا دی په هر مخ ولګوله دې کې دا مسله نشته. یو نیم سړی دا تپوس کي چې دا په کم مخ ولګوم او په کم مخ ونه لګوم نو دې کې دا نشته. نوي ګیرارې تا راواغسته اوریجنل او که تا په هر مخ ولګوله دا به کار کوي. خو دې کې بیا دیسي ملاویږي دویم لمبر نو هغه 350-400 او 300 روپۍ ریټي خو هغه ډېر زیات چې کار کوي نو هفته کار وکړي لا په هغه ټایم باندې هم اواز کوي. نو زمونږ ګزارش دا دی تاسو ته چې ښه شی ولګوئ 300 روپۍ ګران خو ښه شي تاسو اده ریټ ولیدو د کپنې 860 روپۍ ریټ دی او ده کې دونه ګران هم نه ده او لکه تاسو ته پکې پیدا دی چې لکه اوریجنلي او چینی. نو زمونږ خواهش دا دی تاسو د اوریجنل سامان استعمال کړئ او د طریقه مې ته مخوله چې د اوریجنل سامان به تاسو ته څنګه پته لګي. په ده باندې پرې ګوتې باندې دغه دی کې کاربن لګي دی چې هغه چې سکریچ شي نو موبایل کې چې هغه کوډ ورکړي تاسو ته بالکل لوکیشن درکړي چې آیا دا د اوریجنل هونډا کمپنۍ ده یا نه ده. نو دغه د دې طریقه کار دی په دې طریقه باندې دا معلومیږي. دا اوس پیټ شو موږ تاسو ته ښیو راځئ اواز د سره وګورئ چیکې کې کلچ د سره وګورئ ښه برابر یې وګورئ. خو چینل چا سبسکرایب کړي دي چینل سره لازمي سبسکرایب کړئ. زمونږ دا ویډیو سره لایک کړئ شیر کړئ او ویډیو تر اخره پورې وګورئ. راځئ دا ویډیو چیک کړئ ویې ګورئ موږ تاسو ته ښیو د دا اواز او لازمي یې وګورئ چې دا اواز د نه ووتو ونه وتو او دې څنګه دی او څنګه نه. دا اواز موږ تاسو ته اوس ښیو او لازمي به اواز د چیک کوئ. تاسو ته پته ولګي چې اوریجنل ګیرارې کې څه کمالي او څه نه دا تاسو پوه شئ.